او نواز شریف هم انسان هغه کرپتی دی او زه غریب یم، عام انسان دی او دا ټاټکی چې چلی دام انسانان دی. نو که هغه انسان له الله کربونه روپۍ ورکولی شي نو دیلی نشي ورکولی، د ټټکي مزدور نه نشي ورکولی. دې کې راز څه دی چې په دې بني آدمو کې څوک کرب پتی کان کړي دي او څوک یې پروټای پسې محتاج کړي دي. دا ولې دا په دې کرب پتیانو امتحان دی، په دې امتحان دی چې پل بنده دام بنده دی. تاله مې درکړي دي او دله مې نه دي ورکړي، ګورم چې ته ده سره څه کوې. که ده سره دې څه ونه کړه نو ستا دا دولت به زه بیا څه کوم؟ یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتقوا بها جباههم وجنوب. دا دولت به تا دپاره سکروټی وي او ته به پې داغلی کېږي. زما عزیزانو دا یاد لرئ چې یو پیسہ د خدای په لار کې ورکول د دې داسې مثال دی کمثل حبة انبتت سبع سنابل فی کل سنبلة مئة حبة. یو دانه دې د خدای په نامه ورکړه د دې داسې مثال دی لکه په ځمکه کې وکري او هغه وږي ونیسي اووه وږي او په هر وږي کې سل سل دانې وي، یعنی یو په اووه سوه به خدای درکړي، یو په وسه. نو عزیزانو عرض داو چې د دې ډېر خاص خیال ساتئ. ښځې دا وایي چې د استعمال په کالو کې زکات نشته. استعمال مې استعمال سرو سپینو دپاره نشته، خو چې سرو او سپین وي که کالي وي او که ګرینګي وي او که هره بلا چې تلی به او چې د څومره روپۍ ډای پرسنټ به د هغې نه زکات ورکړي. شپږ زره روپۍ در سره دي د کال په سر کې او د کال په نیمه کې هغه شپږ زرو سره شپږ لکه نورې راغلې. نو چې کال پوره کېږي ته به د شپږ زرو زکات ورکړې که هغه شپږ لکه به هم ورسره ورکړې، پگلا کو به هم ورسره ورکړي. دا انزمام دی، دا به دې سره زمکیږي. صاحب نصاب نه وي او شپږ کروڑه والی کال پې تېرېدل ضروري دي، او چې صاحب نصاب شپږ زره وي او ورسره لس رالی او که شل رالی او که کروڑ رالی او که عرب رالی، دا ټول به دې سره اټیچ کېږي او دې دپاره کال تېرېدل بیا شرط نه دی. د استعمال جامع قدر سره د یو لکو روپۍ په هغې زکات نشته. کور کې د سامان کټوی خمسۍ پلانې ډنګړې وغیره وغیره دې کې به زکات نشته. یو کور دې دی د شلو لکو دې جوړ کړی دی د هغې په اصلي قیمت کې زکات نشته. کواټرې دې جوړې کړي دي کرایې دپاره د هغې په اصلي قیمت کې زکات نشته. کوم شی چې ستا د معمول او د استعمال مطابق دی په هغې کې زکات نشته. زکات په هغه شي کې ده چې یا مال تجارت وي او یا در سره نقد پرې.